السلام علیکم اسٹیرائڈ سے توئی میٹیورائڈ سے توئی پدوانو کی فرق سره سولر سسٹم سے توئی لیکي پدې کې د نسونه پلانټ سي داغه پلانټ سي کم کم نمونه دي دا مونږ یادو څنګه یو امپورټنت ټاپک دی د مختلف قسمه کمپټیټیو ایگزامز لپاره ایټا ان ٹی ایس ټیسټونو لپاره سی ایس ایس پی ایم ایس ایئر فورس وغیرہ څومره دي داغه د ساينس سیکشن لپاره په اسانه باندې زده کو د دې علاوه پدې کې مونږ دام کلیر شي دا ډاینوسار زول ختم شوی په قوم یاد او په سمود باندې چې کوم کاڼي راورېدلي وو د هغې فزیکل فینامینا د هغې شاته څه پرته وه. ګوره وته لومبی سولر سیستم څه ته وایي. ګوره د اوسه پورې به ساینس دا وي تقریبا د 21 پورې چې دا نور په دې سولر سیستم کې په منځ کې ولاړ دی او د دې نه ګیر چاپېره سیارې تاویږي. اوسنی چې کوم ساینس ریسرچ دی هغه وایي نه نور د دې سولر سیسټم په منځ کې نه دی پروت. اصل کې د دې سولر سیسټم په منځ کې یو ماس دی بیری سینټر، د هغې د ګیر چاپېره دا نور هم تاویږي او دا باقي سیارې هم تاویږي. نو دغه سنټر نه ګیر چاپېره دا نور د سنټر ته ډېر زیات نږدې دی، نو د دې نور چکر مونږ په اسانه باندې نشو ابزرو کولای تر څو پورې چې مونږ سه پاورفل مایکروسکوپ یې دغلته کې نه دیږي. اوس مونږ ابزرو کو چې او دغه سنټر نه ګیر چاپېره دا نور هم تاویږي او دا باقي سیارې هم تاویږي. اوس ګوره دغه نور سره د دې سیارو دې ته مونږ په شریکه باندې وایو سولر سیسټم. دې ته سولر سیسټم ویل کېږي. اته پلانټس دي، پلانټ سیارې او ورسره دا نور، دې ته مونږ وایو سولر سیسټم. پلانټس کم کم دي، مرکری، وینس، ارت، مارس، جوپیټر، سټرن، یورانس، نیپچون، دا د دې پلانټس نمونه دي، د دې سیارو نمونه دي چې کوم زمونږ په سولر سیستم کې موجود دي. یا دو به څنګه ګوره زه درته یوه کیسه کوم، خو دا کیسه به ته اورې په غور باندې، د زړه په غوږونو باندې به اورې. امیجن کې به مطلب مې دادې، نو دا به تاته یادېږي، په اسانه باندې به تاته یاد شي. ته به داسې کار وکړې، سوچ به وکړې چې یاره ته یو داسې انسان یې چې تاله غوسه ډېره زیاته درځي، ته یو داسې انسان یې چې غوسه تاله ډېره زیاته درځي، خو انګلیش دل نه درځي، غوسه درځي انګلیش نه درځي، او ځان لږ ایڈوانس ګڼي انګلیش ویل غواړي. اوس غوسه دل درځي انګلیش دل نه درځي، او ځان هم ایڈوانس ګڼي، غوسه هم په انګلیش کې، انګلیش ویل هم غواړي. اوس سوچ وکړه چې سخته ګرمي ده او نور ته ولاړې، ته نور ته ولاړې نو په سخته ګرمۍ کې به تا د نور رڼا تنګي، نو ډېر سخت به تنګ کړی، چې ډېر سخت تنګ کړي نو ته د نور ته داسې وګوري او د نور ته په انګلیش کې وایي چې یاره نوره زه د ډېر سخت تنګ کړم، نوره زه د ډېر سخت تنګ کړم، خو په انګلیش کې وایي، خو انګلیش خو تا ته درځي نه، نو تاسو وي سن جسټ می ویری مچ، سن جسټ می ویری مچ، ګډوډ انګلیش دی وایي، صحیح شو دغه ټکه انګلیش خو تا ته درځي نه. اوس دا جمله ده سن جسټ می ویری مچ، دا چې تا وایي د دې قصې سره تا ته دا جمله یاد شو، تا ته دا پلانټ سم د سولر سیستم یاد شو. Sun just me very much. Sun just me very much. Sun just me very much. The sun da de ulta taraf na bala sun ra woni si. Da de en razi Neptune ag taraf ta lumbai si ara. Planet. Bya da pasi pasan ki pa en pasi de taraf ta U ag da Uranus. Bya pa U pasi de dalta S ag da Saturn. No Neptune Uranus Saturn ho sho. Bya da pasi just pa just ki lumbai ta ke razi J. Da J na razi Jupiter. No Jupiter ho sho. Bya da pasi Mi. Mi Z. Pa Mi ki yo M da yo E da. No da M na razi Mars. Ag da E na razi Earth. نو مارز او ارتم پکې وشو. بیا دې پسې وی، نو دې وینه راځي وینس، وینس هم پکې وشو. بیا دې پسې مچ په مچ کې ډومبې ټکه ایم دې په باندې کې راځي مرکری. نو سن جسټ می ویری مچ په تروبانې تا ته یا چې نیپچون، یورانس، سټرن، جوپیټر، مارز، ارت، وینس او مرکری دا ټول پلانټس ساته په یاد باندې یا چې په دې طریقې سره به تا ته پلانټس یا چې دا شو زمونږ سولر سیستم او دا پاني کې شو پلانټ او دا شو د یادولو طریقه. اوس اسټیرایډ او میټیورایډ څه ته وایي؟ ګوره بگ بینګ یو داسې تیوري ده چې هغه دا ایکسپلین کوي چې زمونږ د کائنات څنګه جوړ شوی. یو غټه دماکو شو، د هغې نه بعد بیا زمونږ کائنات جوړ شو، په هغې کې ستوري هم جوړ شو، سټارس، په هغې کې پلانټس هم جوړ شو، سیارې، په هغې کې سیټلایټس هم جوړ شو. د دې سره سره په دې کې بلا شي ګند او بلا پیدا شو. ګند بلا مطلب دا چې غټ غټ کاڼي په کې پیدا شو، او هغه کاڼي څنګه چې په دې کائنات کې ستوري او سیارې وغیرہ ګرځي، داسې هغه کاڼي کولاو په دې کائنات کې ګرځي په خلا کې دننه. اوس دا کانی د کانی چې کوم په خلا کې هوا کې کولا وګرځي، دغه کانو ته مونږ وایو یا اسټیرایډ یا میټیورایډ. د ځمکې سم را لګېدې شو، غورځېدې شي چې دغه په تر باندې یو پیر شوی مو د ډاینوسارز خاتمه شوی، هغه د مخ کې راته ویو. اوس ګوره چې په دې خلا کې اومنه دا زمونږ دنیا ده، صحیح شو، اومنه فار ایگزامپل نورم سیاري دي په دې خلا کې، دې طرف تم دلتم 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 مختلف قسمه غټ غټ غټان کاڼي دي، څوک دسې روان دي، څوک دسې روان دي، څوک دسې روان دي. دغه کاڼو او غټانو ته مونږ وایو اسټیرایډ یا میټیورایډ. فرق پکې څه دی؟ چې کم کاڼي غټ دی، ډېر زیات غټ دی، دونه غټ دی چې دې کې د پلانټ د سیارې د سایز عمر غټ غټ اواره لوپر کاڼي شته چې هغه په دې خلا کې ګرځي. هغه کاڼي ته مونږ وایو اسټیرایډ، چې غټي په سایز کې غټي، ویری لارجي غټي، هغه ته مونږ وایو اسټیرایډ.
او چې کم په سایز کې د اسټیرایډ نه لږ واړه دي کاڼي دي، خو د اسټیرایډ نه په سایز کې واړه دي، هغې ته مونږ وایو میټیورایډ. دا لږ ونته کې واړه دي سمال. دا فرق دی په اسټیرایډ او په میټیورایډ کې. ګوره زمونږ د پلینر چې کوم په قطار باندې داسې لګېدلي دي که نه، زمونږ د نور د طرف نه لومبۍ سیاره د مرکری، بیا د وینس، بیا پسې دریم نمبر زمونږ ځمکه په ګولډیلاک زون کې راځي ارت. په ارت پسې چې کوم سیاره ده هغه د مارس، په هغې پسې چې کوم سیاره ده هغه جوپیټر. اوس د دې جوپیټر او د دې مارس په منځ کې دلته کې هم د دقه شنتې کاڼو یو لوی لښکر ګرځي. بلا شیکانی دی یو لوی لښکر جوړ کړی دی، څنګه چې دا سیارې د نور نه ګیر چاپیره داسې تاویږي، د قشم د کانو دا لښکر هم ګیر چاپیره د دې نور نه د نور د ګریویټي د وجې تاویږي. دقه د اسټیرایډ او د میټیورایډ یو لوی لښکر دی، زمونږ په سالر سیستم کې دن هم د جوپیټر او د مارس په منځ کې موجود دی، او دا په خلا کې په عرضه کې موجود کېدی شي. هغه په 29 اپریل 2019 یا 2020 کې هغه ساینسدانانو به وي چې یاره یو ګټ را روان دي که د دنیا سوال کې، د څنګه چې ډاینوسار ختم کړي داسې به مونږ هم ختم کړي. بیا ته چې مونږ بال بال بچو 29 اپریل 2020 که چاته یاد دي، نو هغه څه شوی یو اسټیرایډ و. خو هغه د دې ځای نه نه، په خلا کې چېرته کې د بل ځای نه را روان شوی او را روان و را روان و، زمونږ دا دنیا داسې تاوېدې د بال بال ته بچ شوی و دنیا، او هغه سیده تېر شوی و. دا ډېر زیات په های سپیډ کې روان وي په خلا کې دننه. اوس ګوره غټ کاڼی دی، ډېر زیات غټ دی، نو اسټیرایډ دی. وړوکی دی نو میټیورایډ دی. چې کله دا میټیورایډ ځمکې ته دننه را ننوځي، د ځمکې فضا ته دننه را ننوځي، بیا ورته مونږ وایو میټیور. ځکه چې کله دا د ځمکې فضا ته دننه را ننوځي، نو دا چمک شروع کړي. چمک بالکل داسې ښکاري ته به یوکه ستوری دی روان دی، د شپې به مونږ لیدل کنه واړه واړه ستوري به داسې به روان وي، څوک به داسې تله، څوک به داسې تله، څوک به داسې تله. دغه ته بیا ویل کېږي میټیور. دا چې کله دا میټیورایډ د دې فضا ته د ځمکې فضا ته دننه را ننوځي، نو چمک شروع کړي. ولې شروع کړي؟ هغه وروسته وایي. ګوره لومبیا دلته ګوره دا په دې ځمکه باندې څنګه را پرېوځي، ځمکې فضا ته راځي څنګه، ولې ځمکې له راځي. مختلف تیوریز دي. ځینې وایي چې دا اسټیرایډ د یو بل سره وډقېږي، نو د هغې د وجې دا یو اسټیرایډ د لار خطا شي، نو چې لار ته خطا شي نو چا په کمه لاړې، نو چې په کمه لاړې نو اکثر پکې ځمکې ته هم راشي. یو بل د ټولو نه منلی شوی چې کومه تیوري ده هغه پرفیکټ تیوري، هغه دا وایي چې یاره داسې کار دی چې دا دا د کاڼو دا لښکر نه دی کوم چې زمونږ په دې سالر سیستم کې دننه تاویږي، دا اسټیرایډ او میټیورایډ. دا زمونږ ځمکې طرف ته ولې نه راځي؟ ځکه زمونږ سره خوا کې دلته یوه ډېره غټه سیاره ده چې هغه د جوپیټر. نو جوپیټر ډېره زیاته غټه ده، نو دا جوپیټر د خپلې ګریویټي د وجې دا کاڼي ځان طرف ته راکاږي. ګریویټي هر هغه کشش قوت ته وایي چې د کم کشش قوت په ذریعه باندې دا سیارې ځان ته عرصه راکاږي، ځمکه ځان ته عرصه راکاږي. که نه دا مارکر زه پرېږدم دا بخکته ځي، ولې ښکته ځي؟ زه بره ټوپ کومه واپس بخکته راځم. هر یو څیز ځمکه ځان ته راکاږي. دا ځمکه چې ځان ته راکاږي دي طاقت ته مونږ وایو ګریویټي. دا په هر سیاره کې دا طاقت موجود دی. نو چې څومره سیاره غټ وي هغومره پکې دا طاقت سی وایي. نو دا جوپیټر ډېر زیات غټ دی، نو دې کې دا طاقت سی وایي چې دې ځان ته دا اسټیرایډ راکاږي. ګریویټي دې سی وایي. دا په دې وجه باندې دا اسټیرایډ او میټیورایډ زمونږ په ځمکه باندې زیات نه راځي. غټ غټ چې کوم اسټیرایډ دی میټیورایډ خو دونه څه نه شي کولی، خو چې کوم پکې دې طرف ته لنډ دي ګوره ښه دې طرف ته کوم لنډ دي. نو دا مارس نه دی، مارس چې کوم سیاره زمونږ د ځمکې نه باد ده، نو اکثر د خپلې ګریویټي د وجې دې ځان ته راکاږي. نو چې دې کله ځان ته راکاږي، نو دا کوم اسټیرایډ کاڼی دی دا د ده طرف ته را روان شي. اوس اسټیرایډ د ده طرف ته را روان شو، نو دا مارس نه دی، مارس چونکې د سیارې خو تاویږي که نه، نو دا مارس سیب لاړ شي په خپله مخکې او د خپلې ګریویټي د وجې چې کوم هغه بلا راښکلې ده ایټم بم یې راښکلې ده اسټیرایډ هغه پرېږدي دقه شان را روان، نو هغه سیده راشي، نو زمونږ په دې ځمکه باندې راوپرځي. په دې طریقه باندې ځمکې ته را ننوځي اسټیرایډ او میټیورایډ. اوس که اسټیرایډ رالی او ډېر زیات غټو، نو ځمکې سره به درز وکړي او ځمکه به ټوله ختمه کړي تباه به کړي څنګه هغه مخکې وایي. که میټیورایډ رالی نو خو لږ وړو کوي، نو د هغه سره څه چل کېږي؟ ګوره الله تعالی د پروټکشن د دې انتظام کړی دی. زمونږ د ځمکې نه ګیر چاپیره، دا زمونږ ځمکه ده که نه، ګیر چاپیره تقریبا د 650 کیلومتر نه راواله 750 کیلومتر پورې د هوا یو پیړ صادر دی. د هوا دی پیل صادر ته چې 650 نه 700 کیلومتر پورې اوږد په اوږدوالي باندې غټ صادر دی، دې ته مونږ وایو اټماسفیر، فضا. دې ته مونږ فضا وایو. او د میګنیټک فیلډ په ترو باندې بیا دا زمونږ د ځمکې نه ګیر چاپیره مینټین دی، تښتېدې نشي. اوس ګوره دا میټیورایډ اومنه د دې ځای نه را روان شوی دی. دا میټیورایډ دی، میټیورایډ دا د دغه ځای نه را روان دی. را روان دی ډېر زیات های سپیډ کې. د دې سپیډ دونه سیوای چې د راکټ او د جاز چې زموږ سره کم دي ټولو د هایست، د هغې نه سیوا سپیډ دی، ډېر زیات تیز سپیډ کې روان دی. نو اکدم دا د هوا د صادر ته را ننوځي. اوس ته سوچو که ته په ګاډي کې ناسې که نه، ګاډي کې خټېټ او ګاډی ډېر زیات تیز روان دی، د ګاډي کړکۍ ته کولاوه کې او اکدم پسې بار وګورې، نو هغه هوا چونکې ګاډی ډېر زیات تیز روان دی، نو هغه هوا به ستا په دې مخ دونه تیز لګي چې د خوله به دن داسې ځي راځي، شونډې به دې وړي راوړي، خوله به نه شي راټولولی.
سوچو کا د قشن دا هوا پاور په هوا کې فریکشنل فورس د ټولو نسې واده د هغه طرف په کانه ګټه وغیرہ را روان دي نو د دې طرف ته څنګه هوا دار نه نوزي نو فریکشنل فورس ډیر زیات سی واي ته وبدا سکی دی وبې یو میډیم دی او هغه ته لاس تیز را واچو لاس چې څونه تیز لاس راچې او کومره سی وا فورس ته پلازما نیم لګي لاس باندې او کومره سی وا درد کوي نو د قشن دا کانه چې کله په سپیډ کې دی فضا ته څنګه را نه نوزي نو د فضا فریکشنل فورس د مخالف سمت کې ډیر زیات سی واده چې ډیر زیات سی واده نو دا غ سی وا فورس طاقت ته وځي نه دی دلته کې هیټ ډیر زیات پیدا شي گرمایش ډیر زیات پیدا شي راوند اباوت 1500 ډیګری سینټیګریډ هیټ دلته کې پیدا کیږي 1500 ډیګری سینټیګریډ هیټ چې پیدا شي چې کله دا ګټ را نه نوزي او د هوا دا فورس په لږ ډیر زیات په تیزۍ سره نو 1500 ډیګری سینټیګریډ د وجنو دغه میټیورایډ نه دی دا اور والی دا برننګ شروع کی سوزیدل شروع کی اور والی اوس چې اور والی نو هغه چمک وای شاینینګ کوي نو چې کله شاینینګ کوي نو موږ ته داسې ښکاري چې لکه ستوره دی او روان دی ستوره په اسمان کې روان دی چمک وای موږ ته بالکل داسې ښکاري او بل هغه چې کله په سوزیدو باندې شنو چې ځمکه تر ارسی رارسی نو دونه سوزیدلی چې ته شګه مګر شي موږ ته پته نه لګي چې لکه سره هغه دې ځمکه ته سره غورځېدلی دي کنه حالان کې دا ار روز را غورځي کې میټورایټ دا په خلا کې ډیر زیات دي روزانه را نه وځي او د پزما ک باندې اٹیک کوي خو چې کله فضا تر نه وځي نو فضا په غزا کې ختم کړي الله تعالی زموږ د پروټیکشن تنظیم کړي دا رښتیا ته یې نه کنه غشې دې چې ستوره دې چې ستوره دې چې ستوره دې چې د دې بار کې ذکر هم دی رجوم للشیاطین وعتدنا لهم عذاب السعير الله تعالی په قران مجید کې فرمایي خو په هغه کې خبرې لګشته دي دلته کې موږ صرف دا استیرایډ او میټیورایډ ایکسپلین کوو زیات په کې اخوان نه ځو اوس ګورم میټیورایډ چې کله زمکه ترانه نه وته د هوا د لیر هغه ته فورس اپلای کوي فورس او ته اپلای کوي ګرم ډیر زیات شو ګرم ډیر زیات شو نو 1500 ډیګری سینټیګریډ باندې سوځیدل باندې شو دا په سوځیدو شو چمک شروع کونو د ته بیا موږ وایو میټیور دا سی میټیورایټ ته بیا موږ سوایو میټیور نو هغه چې کله زمکه ترانه سي نو ختم شوی خو کله نه کله د سی کار وشي چې استیرایډ رانه نه وځي استیرایډ د ډیر زیات غټ نو هغه چې کله د زمکه فضا ترانه نه وځي نو فضا خو په خپل فورس اپلای کوي اغه سوزیدلم شروع کی خو اغه دونه غټی چې اغه سوزی نو زمکه تر رسیدلې غټ غټی ټوکلې زمکه تر رسیدلې نو پزمکه باندې په یو درز باندې راو ورځي کی او دا ډیر زیات غټ غټ نو چې کله پزمکه باندې راو ورځي کی نو دا پزمکه کې پوره حل چل کوي او د قشان ته کې دا راغورځل تقریبا 6.5 کروڑ سال مخکې د ډایناسورز په وخت کې چې په افریقا کې راغورځیدل یو ګور ورته دلته دا د زمونږ زمکه ارت دا زمونږ زمکه دا صحیح شو دلته کې عمان بریا زمي افریقا دي د برن استیرایډ راځي استیرایډ او دا استیرایډ سیده رااله او په دې بریا زمي افریقا باندې خ جخرا پرې وته یو درځي تی وستو اوس چې کله دا خ جخرا پرې وته کنه د دې جخرا پرې وته د وږي پزمکه کې دنه چکم ټیکټونیک پلیټس دی هغه پړه کېدل باندې شروع شو دا زنزله چې راځي دا ټیکټونیک پلیټس د وږي راځي د دې لقیدو د وږي راځي دا استیرایډ چې په درز را پرې وته دنه ټیکټونیک پلیټس لا کول شروع کړو نو دا هغه د وږي ارتکویک زلزلہ دا ډیر زیات ټیټر راځي دا سه زنزله رااله چې په دې ځمکه کې په کم ځای کې موالکې نو ځو کنه آتش فشاو هغه غر د کم نه چې لاوا راوځي او درز وو کې غر وشلېږي او لاوا ته بره راوځي په ځمکه کې چې سونم لاوا غرونو وغه ټول د لاوا غرونو وشلې ده او ټول لاوا بهر تر وته ځکه زنزله ډیره زیاته تیزه وځه که چې استیرایډ را پرې وته اوس ګوره دلته کې څه چلو شو چې کله د غرونو وشلې د والکینز او شونه د والکینز په ایرپشن کې نه والکینیک ایرپشن کې یو ګیس کاربن ډای اکسایډ وته موږ وایو دا ډیر زیات پیدا کیږي او دا یو گرین هاوس ګیسز دی د سره سلفر اکسایډ هم ډیر زیات پیدا کیږي هم گرین هاوس ګیسز دی نو کاربن ډای اکسایډ په ټول ځمکه کې چې سونه ماته شفه شاو ټول وچاو دل ټول په بھاری مقدار کې وچاو دل نو کاربن ډای اکسایډ هم په ډیر بھاری مقدار کې پیدا شو دا کاربن ډای اکسایډ د ځمکې په فضا کې دونه ډیر شو چې دا اکسیجن خو د ځمکې په فضا کې بیا ډول ښکارې دونه چې اکسیجن شته د امکنه شي کاربن ډای اکسایډ دونه ډیر شو اوس سوچو کا کاربن ډای اکسایډ کې دوه خوبیا دي یو خو جاندار سیس دا د ریسپایریشن د لپاره نشي استعمالول مونږ چې ساجو د ریسپایریشن د لپاره اکسیجن استعمالو کاربن ډای اکسایډ نو نو کاربن ډای اکسایډ لیوینګ ارګانیزم نشي استعمالول جاندار سیس نشي استعمالول نو اوس دلته جاندار سیس نشي پاتې کېږي ځکه کاربن ډای اکسایډ د ځمکې د فضا د کاربن ډای اکسایډ نه ډکه شوی ده او بل چې کاربن ډای اکسایډ په کم ځای کې نو کاربن ډای اکسایډ کې یو خاصیت ده دلته چې ګرمایش ورکو نو د ګرمایش کلک داسې ونی چې څنګه چې شادو د شاخ خپل بچي ځان سره کلک نیولې د قشن د کلک نیولې د هیټ نه پرې دي نو د چې کم ځای کې کاربن ډای اکسایډ ډیری الته کې حرارت ورزي واپس نه روزي نو حرارت جمع کیږي نو دا غزه ټمپریچر خيږي نو اوس چې کم د نور نه حرارت راتلو اوبټول دلته جمع کېدو نو د زمکه ټمپریچر نه هیټ
اغم ډیر زیات سیوا شو، ټمپریچر هم ډیر زیات سیوا شو، هیټ پکې ډیر زیات جمع شو. یو خو په فضا کې کاربن ډای اکسایډ ډیر زیات دی، بل پکې هیټ ډیر زیات شو، گرمایش ډیر زیات شو، نو جاندار سیزونه بس پاتې شو. تقریبا 95% جاندار سیزونه په دغه وخت کې ختم شوی، او په هغه کې یو مشهور نوم دی چې نن موږ اورو، هغه د ډاینوسارز دا مسره ختم شو. دا د هغه وخت د ټولو د کینګز د ځمکې د ټولو د غټ ځناور دا ډاینوسار. 5% چې کوم پسمه کې دنه پاتې کېدای شو، د ساينس د یو تیوري مطابق هغه بچو، باقي ټول ختم شو.